دی وجنه د امام شافعي د امام ابو حنیفه رحمه الله د دوړ امامانو مسلک داري چې کله وسړی ټنګ ټکور نه خوند واړي ګوره د سړی د ایمان نم خلاصي ابلیس علیه لعنت چې کله په موږ تاسو باندې حمله کوي د غیر پر یو طریقې لري یو امر بالسوء په بد کارونه باندې سړي امر کوي د پردیس نه له وګوره او دا کارو کدا دویم دا منه د الله ذکر نه غافل کول دریم وسوسه سړي ور واچوي چې لکه د دې خلکو لپاره خیر خوې کې دوه تعالی کنزل کې او سره بارے کې څه خبرې کې زپري د خپل کار پرې ده نه څلورم د فقر دی ری چې لکه ته ډېر مالدار یو کته په مسکینانو باندې خرچي وکړي نو سبب غریبي بچي بل چې الله نشي وري ورکړي ځان سره ذخیره وساته او پنځم د کافرانو د اصله عظمت صبر لري کې راشي چې ګوره د څه خطرناک فوج دی او د څه زندانونه دی او د څه سزاګانې دی او دا کار دی او دا شپږم الامانی الکاذبه ودا مومنان اسره کې شي جنت دی جهنم دی عذاب قبر دی څوک تیر غلي دی دا دروغ دی او هم دا من الاستهواء طالب دا خبره کې شرکه دنیوي کاروبارونو شروع کړ فريد د قران او سنت کله به ته یو منصب راوړاندې کې شرکه دي چې ځان کاندید کو دا شي ځان سره والا فريد دا مسله الاحاب المجادله تم طریقه دا چې سب مقابل کې نور مليان ودري د مناظرو شلنجونه بدل کې چې حل من مبارز یبارزنا اي څوک به شي چې موږ مقابله وکړو موږ ورته سم مقابله له کافر شکنه وسره وکا د خلکو د مناظرونه دله بزان نه تیارې چې بس اخل ته مناظره ده ودلته مناظره ده ودلته دا ودلته دا وجدا چې تا یو کار شروع کړی دی خلک دا نه برداشت کینو تام ځان سره به ټوکو موکي کې بندي دا پر خپل بکار دی نه هم تحریم بما احل الله چې کوم شي الله حلال کړی غدر باندې حرام کی لسم نو مېدی شړي له پیدا کی ایو لسم ټنګ ټکور دا په دماغ کې درواښوي د دې وجنه د امام شافعي د امام ابو حنیفه رحمه الله د دوړ امامانو مسلک داري چې کله وسړی ټنګ ټکور نه خوند واړي ګوره د سړی د ایمان نم خلاصي غانه بجانه په وجه کې لګیدلې دي او په دې وخت کې دا دومره خوند کې راغی چې د لاسونه وسره وپړ خول یو سره د سر د شو خوځول روح خوځول ابن قیم په اغاثه الاحفان کې لګي یو سره د اوګي کته پورته کړي اې دې دوړ امامانو مسلک دا چې سړی د اسلام او د ایمان د دایره نه ګوره په بل طرف باندې روان شي هیڅ هم دا خبره ونه کړ چې لکه په دې باندې د مذهب نه وځي کدا عمل چرته وي ګوره د مسلک نه ورمانه وځي د اسلام نه ورمانه وځي بلکې خبره په دې کې چې ابلیس موږ په هغه کارونه کې را بند کړیو چې کما هغه موږ له پکار نه دی دا هغه کارونه نه لري کړیو چې هغه موږ له پکار دی استفزاز مشارکت په اموالو کې او د قشن خاندانی اختلافات په دې کې شپ کې وردن نه کېدل